الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। मोहतरम सामीन किराम, दरब्बे कायनात पदे टोल कायनात बांदे द टोलुन अजीम एहसान सौ दासे एहसान चाग़ प इंसानानो बांदिम कड़े, दासे एहसान चाग़ जिन्नातो बांदिम दे, दासे एहसान चाग़ प वहूशो तुयूर जनावरो परिंदो मारगानो बांदिम दे, दासे एहसान चे शजर व हजर बांदे दे, दासे एहसान चे द दुनिया सरम ताल्लुक़ दे आखिरत सरम ताल्लुक़ दे। हर इंसान जान खबरवल ग्वाड़ी चे द रब्बे कायनात द टोलुन अजीम एहसान बसई। सोक स्तरगो तद अल्लाह एहसान वई, सोक वगुनो तद अल्लाह एहसान वई, सोक ज़ड़ तद अल्लाह एहसान वई, सोक रूह तद अल्लाह एहसान वई, सोक पल बदन तद अल्लाह एहसान वई, सोक पलो बचो तद अल्लाह एहसान वई। द हर इंसान तज्जिया व तसव्वुर जुदा जुदा दे, द हर इंसान सोच और फ़िक्र और नज़रिया जुदा जुदा दा। राशि कुरान न तपोस कहू चे आगा अजीम एहसान सदे, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। अल्लाह वी तासो तपता दा पदे टोलो खल्को बांधे द टोलु न अजीम एहसान दादे चे माँ आखिरी रसूल दुनिया तराओ ले गलो। द टोलु न अजीम एहसान मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन। दा सिर्फ द यो इंसान द पारा न दे, द खपल कौम द पारा एहसान न दे, और दा शानी द खपल काम कबीले द इलाके द पारा न दे, द बैतुल्लाह शरीफ उसीदुन को द पारा सिर्फ न दे, द मदीनी द उसीदुन को द पारा न दे, लिल आलमीन द टोल आलमीन आलमुन द पारा दे। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। दा एहसान, दा बरकत, दा शफ़क़त, दा पैगम्बर सिर्फ द खपल ज़माने और द खपल खल्को द पारा ने द टोल आलमुन द पारा अल्लाह रहमत और बरकत जोड़ करे दे। दा ढेर लोया खबर दे इज़्ज़तमंद दासे पैगम्बर
چې دنیا ته راغلی هم نه دی او د هغه تذکرې وي په دنیا کې، ډیره عجیبه خبره ده. چېرته سوچ وکړه د دنیا د پیدا کېدلو هغه اول سر آدم علیہ السلام پیغمبرانو کې، د دنیا د پیغمبرانو نه آخری سر محمد رسول الله، مینس کې 1,24,000 پیغمبرانو، یو لویه سلسله، یو لویه کړۍ، یو لوی زنجیر او ښکلی یو کړۍ او عزتمندو یا 2 لاک پیغمبران. یو سړی سبا ورځ د چا نه نه خبر، د خپل علاقې د دویم کوڅې د انسان نه خبر نه چې دا څوک دی، د کومې علاقې دی، کله به راځي، کله پیدا شوی دی، کله به مري، چاته هېڅ پته نشته دی. راشئ عزتمندو دا پیغمبر دغه 2 لاکه یا 1,40,000 پیغمبران آلته نه مشهور دی، التنه خلق پیجنی. آدم علیہ السلام ته الله د محمد رسول الله بیان کړی دی، شیس علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ادریس علیہ السلام او موسی علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، یحیی علیہ السلام، زکریا علیہ السلام، ټول پیغمبرانو ته آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر، آخری پیغمبر د نبی علیہ السلام نمخ کی اغا پیغمبر د بنی اسرائیلی آخری پیغمبر پورے اللہ ہر پیغمبر تا بیان کرے دے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. اے آدم، اے عیسیٰ، اے موسیٰ علیہم التسلیمات، تاسو ته ز بیان کوما ما سه یو لوز وکئ، ما سه یو کلکه واده وکئ چې اخیری کتاب او اخیری رسول رالی تاسو ته لتؤمنن به ولتنصرن. دو کارونه به تاسو کوئ، تاسو ټول پیغمبران او تاسو ټول امتونه چې په کم ټیم کې د اخیری پیغمبر رالی تاسو ټول په ټول به په هغې باندې ایمان راوړئ او داغه د خبرې به تصدیق کوي او هغه چې کم محنت او کم کار کوي په هغې کې به د هغوی نصرت او مدد کوي. داسې پیغمبر چې یو پیغمبر نه کلک کلک لوز اخیستلی شوی، میثاق ویلی کېږي کلک لوز، خلکو ما سره کلک لوز وکړه داسې به کې. نو الله وایي تاسو ته پته ده دا اخیری پیغمبر نه دی، ما په هر دور کې د دې قصې بیان کړي دي، ما په هر دور کې د دې تذکیرې کړي دي. ته به د خپل زوی بیان زیات نه زیات په ټي وي باندې وکړي، یو ځي کې به وکړي، 2 ځي کې به وکړي. رب کائنات وایي تا ته پته ده ما به چې کوم پیغمبر رالیږلو ما به ورسره د محمد رسول الله تذکیرې کولې. دا د قرآن بیان دی چې ما پیغمبرانو نه وعدې اخیستې، خو چې وعدې اخیستلې خبرې ورسره کېدې یا براه راست او یا د فرشتې په واسطه باندې، خو د هر پیغمبر نه کلک لوز اخیستلی شوی. نبی علیہ السلام فرمایي لو کان موسی حیا لما وسعه الا اتباعی، که موسی علیہ السلام هم ژوندی شو زما د تابعدارۍ نه علاوه به هیڅ یو کار نه کوي. نو عزتمندو دې کې د نبی علیہ السلام هغه بعثت ته، هغه راتګ ته یو لوی شاندار او یو لوی عظیم الشان هغه وقت ورکړی شوی دی. دی وجنه تاسو سوچ وکئ قرآن او احادیثو کې د نورو پیغمبرانو یا د عام خلکو تذکره چې کېږي هغې کې یوم ولدتو هغه ورځ چې ولادت یې شوی وي د ولادت تذکیرې دي، د ولادت د پیدایش تذکیرې د ولادت په لفظ سره دي. ولادت پیدا شوی انسان، پلانې پیغمبر پیدا شو، پلانې ولی پیدا شو، پلانې مبارک پیدا شو. ولادت لفظ هغوی دپاره استعمالیږي، خو دا سردار دو جهان چې کله راځي د دې دپاره الله رب العزت د ولادت سره سره نور اعلی الفاظ استعمال کړي دي. هو الذي بعث في الامیین، بعثت لفظ استعمال کړي. هو الذي ارسل رسوله بالهدى، د ارسال لفظ استعمال کړي. ارسل، بعث، دا الفاظ استعمال کړي. جاء لفظ استعمال شوی دی. دا الفاظ ولی ځکه د ده په ولادت کې او د نور عام انسانانو په ولادت کې ډیر فرق دی. د ده په ولادت کې او د عام انسانانو لقد جاءکم رسول من انفسکم، جاءکم تاسو ته راستولی شوی دی، رالیږلی شوی دی، تیار کړی شوی دی، جوړ کړی شوی دی، مزین کړی شوی دی، دا د مخکې نه تیار کړی شوی دی. نو دې کې ډیر عجیبه هغه اشارات د قرآن پاک د آیاتونو کې معلومیږي
چې عام ماشوم کله راشي نو هغه لت پت وي په وینو کې او هغه خړ پړ وي، هغه موږ ښایسته کوو، په اوبو باندې وینځو، بیا هغه ته رانجه لګو، بیا هغه باندې صابون لګو، بیا هغه باندې عطر لګو، هغه ماشوم بیا ښایسته شي، بیا ول وروسته یو تصویر وباسو. یعنې چې کله پیدا شي هغه د تصویر قابل نه، دا فرق دی. او الله رب العزت دا پیغمبر باره کې څه وایي؟ وایي دا مخکې نه موږ تیار را لېږلی دی، د ده دپاره د ښایست ضرورت نشته، د ده دپاره د عطر ضرورت نشته، د ده دپاره داسې لباس، په لباس باندې د ښایست ضرورت نشته دی، په ښځو باندې د ښایست ضرورت نشته دی، په دایانو باندې د ښایست ضرورت نشته، د پلار ده ته ضرورت نشته، د مور ده ته ضرورت نشته دی. دا الله رب العزت د مخکې نه ښایسته او پاک او طاهر او اعلی را لېږلی دی. د دنیا نه ښایسته نه ښایسته کس وي، خو چې ځان ښایسته نه کړي او ځان باندې ګوتې ونه وي، زموږ د عام هلکانو ته ټانګه رنګ نه کړي نو هغه مزېدار نه ښکاري. الله زما پیغمبر نورون جاءکم نورون، دا مخکې نه نوراني پیدا شوی دی او ده کې ما نور کې غوستی دی، د ده دپاره د دنیا د ښایست ضرورت یې نشته دی. دې وجې د نبي علیه السلام سترګې قدرتي سرمګین او داسې وي چې لکه کجل شوي سترګې وي، سرمه آلود، مخکې نه داسې سترګې وي. د انسان د وروځو ویښته وي، د چا ډېر غټ شي یو ویښته نیمتې لرې کړي، د هغه د وروځو نه د ویښتو کټ کولو ضرورت نه و. یو انسان تور پیدا شوی، هغه ځان باندې سپین کریم لګوي، د دې د چې زه لږ سپین شم، پیغمبر پاک ته د دې ضرورت نه و. یو انسان ډېر زیات سپینی، هغه وایي داسې زیړ شان کریم لګوي، خړ شان کریم لګوي چې زه ګندمګون شمه، زه داسې درمیانه رنګ شمه، ځکه ډېر سپینوالی هم ښه نه وي او ډېر توروالی هم ښه نه وي. نبي علیه الصلاة والسلام الله درمیانه پیدا کړی، سپینوالی ته مایل، داسې الله رب عزت پیدا کړی. یو انسان باډي بلډینګ کوي، د دې دپاره زما سینه غټه شي او زما باډي جوړه شي. الله رب العزت دا قد آور او چوړه سینه، داسې غټه سینه پیدا کړې وه چې نه د ورزش ضرورت، نه د باډي بلډینګ ضرورت او نه د بل څیز ضرورت. دا باډي بلډران بیا داسې کوي چې بیا د ویښته به د انسان په بدن باندې ویښته وي، بیا ځان باندې پاوډر لګوي، ځان نه ویښته لرې کوي چې دا بدن مې مزېدار ښکاري. د نبي علیه الصلاة والسلام سینه الله قدرتي ښایسته پیدا کړې وه، داسې یو نری شانتار د ویښتو پکې جوړ شوی و، ښایسته ښکلې به ښکاره کېده لکه د اسمان په سترګه باندې داسې تور تار جوړ شوی یا د نور په سترګه باندې داسې تور تار، د ښایست لړۍ جوړه شوې وه. نو داسې پیغمبر عزتمند چې د چا په توکاڼو کې الله رب العزت د شاتو نه زیاته شیریني ایښې وه. شاتو دپاره به کله تاسو نه کتري چې یو سړي بل سره جګړه کړي، بل خوږ څیز دپاره به تاسو داسې نه کتري چې چا دپاره به یې جګړه کړي. د نبي علیه السلام د توکاڼو حاصلولو دپاره به صحابه یو بل سره د کمپیل کول، یو بل لبیدکي ورکول چې دا ظالم دا ظالم دا ظالم، د توکاڼو دپاره. نو عزتمندو د نبی علیه السلام خولونه به خوشبو روانه وه، خوشبو. حضرت سلمہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ازواج مطهرات کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو بیبي ده، هغه بیان کوي و یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې خولې رالی خوله کې چې په هر چا باندې راشي انسان ته کرکه کوي، هی دا د سردار دو جهان خوله ده، دا د عطرو نه اعلی ده. وایي قسم په الله چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د خولو نه به د مشکو نه زیاته خوشبو ختله. وی ما موقع وکتله، وی ما یو شیشه راواغسته، یو بوتل مې راواغسته، د نبی علیه الصلاۃ والسلام د جبین مبارک نه د تندي مبارک نه مې هغه خوله داسې شیشه کې بنده کړله، وی دا ما سره موجود وه. وی ما به چې کله د دې خولې دغه عطر ولګول د مدینې خلک به حیران وو چې دا کم خوشبو تا لګولې وه. د مدینې عرب د دې خوشبو ډیر شوقین خلک دي او هغوی په لکونو روپو باندې د عطر شیشه الي چې یو ځل ته ولګې د 100,000 روپو عطر به دې لګولي، چې یو پیری ولګې نو د 100,000 یا د 100,000 روپو عطر به تا لګولي. دومره قیمتي عطرونو هغوی شوقین خلک دي، د عطرونو شوقین خلک دي. وی ماله به خلک راتله چې من کره واده دی، زما د لور واده دی، زما د خور واده دی، زما د نوسۍ واده دی، دا ته چې کم عطر لګې د دې عطرو نه لږ شان راکړه چې هغه ناویلی موږ ولګو.
وی زما عطر مشهور شو چې ناویګانو له به صرف ما هغه عطر ورکول، ځکه معلوم عطر و چې کله به د ناوې واده نو سپیشل عطر به چې کوم د هغه ناوې دپاره استعمالېده هغه به د نبي علیه الصلاة والسلام پسینه او خولې مبارکې وي. نو الله رب العزت نورو ماشومانو او دې کې فرق دی، نورو ماشومانو کې او د کې فرق دی. عام ماشوم چې راځي، عام ماشوم چې پیدا کیږي یو خاندان د پاره پیدا کیږي، د مور د پلار خوشحالي ذریعہ وي، د پلار د پاره د خوشحالي ذریعہ، زیات نه زیات ماما کاکا خور رور د پاره د خوشحالي ذریعہ وي، یا زیات نه زیات د گاونډیانو د پاره ذریعہ وي. که د بل کوڅې کې تپوسو کې چې فلانې څوک دی، چاته پته هم نه وي چې دا څوک دی، چې دا د مړي خیرات دی او که د هغه د خوشحالۍ ختم دی، چاته پته نه وي. هی دا پیغمبر نور ماشومان د خپل خاندان د پاره پیدا شوي دي، دا ماشوم د ټول کائنات د پاره پیدا شوی دی، د ټول کائنات د پاره پیدا شوی دی. لیکون للعالمین نذیرا، مخکې ماشومان یو خاندان د پاره، یو علاقې، یو ملک د پاره. د امریکې کسان موږ نه پیژنو، د فرانس کسان موږ نه پیژنو، سعودي عرب کې لوی لوی عربیان دي موږ یې نه پیژنو، په زموږ په علاقه کې لوی لوی کسان دي موږ یې نه پیژنو. الله وایي دا پیغمبر لیکون للعالمین نذیرا، دا د ټولو عالمونو د پاره راغلی دی. یو انسان یو کوڅې والا وي او یو انسان د ټول عالمونو والا وي. داسې الله رب العزت لوی شان سره پیدا کړی. د څرنګې بعض ماشومان راځي د هغې د حسن جوړولو دپاره محتاج وي، بل ته محتاج وي. الله دا همداسې حسین پیدا کړی دی، همداسې حسین پیدا کړی. یا مثلا کالج ته دوه قسمه خلک راځي، مدرسې ته جومات ته دوه قسمه خلک راځي. یو هغه کس وي سټوډنټ، بل وي استاد ټیچر، یو وي سټوډنټ بل وي پروفیسر. پروفیسر یونیورسټۍ کالج ته سکول ته ځان له مقصد د پاره راځي، سټوډنټان او شاګردان ځان له مقصد د پاره راځي. دغه شان په نور عالم کې او په نبی علیه السلام کې فرق دی. سټوډنټ د دې د پاره راځي چې زه څه زده کما، زه څه زده کما. پروفیسر د دې د پاره نه راځي چې زه څه زده کما، بلکې زه چې بل چاته څه وښایما. دغه شان زمون او د مخلوق، د عام مخلوق د نبی علیه السلام پیدایش کې فرق دی. من او تاسو د ځان د زده کړې د پاره راغلي، محمد رسول الله د الله د تعارف او د ښودلې د پاره راغلی دی. دا ډېر فرق دی، چېرته شاګرد او چېرته استاد. دې طریقې سره عام ولادت او د ولادت کې فرق دی. عام ماشوم چې وشي انسان حیرانی چې دله به کوم سکول کې تعلیم کوم، دله به کوم کالج کې ایډمیشن علم، دا به کوم اعلی مدرسه کې داخلم. یو بل نه تپوس کوي چې یار کومه مدرسه ښه ده، کوم کالج کوم سکول ښه دی، کوم استاد کوم ټیچر ښه دی چې دې سره زه خپل بچی کینومه چې دا د هغه په شان شي، کامیاب شي. د دې بندوبست کوي. د نبي علیه السلام ته د دې ضرورت نه و. الله رب العزت وایي دا ما بنایا رالیږلی دی. نبی الامی هو الذي ارسل رسوله بالهدى. الله رب العزت چې کوم دی بعث فی الامیین، الله رب العزت دا پیغمبر په امیانو کې را لېږلی و، یا دا امی پیغمبر و. د چا نه تعلیم نه دی حاصل کړی، ولې د ضرورت نشته، ځکه د ټیچر د استاد په خپله باندې الله رب العزت دی. استاد یې هغه دی. نو چې د چا استاد رب کائنات شي، هغه ته بیا د یونیورسټۍ ضرورت نشته، هغه ته د مدرسې ضرورت نشته، هغه ته د کالج ضرورت نشته، هغه ته د استاد ضرورت نشته. دقه فرق دی نورو ماشومانو او دې ماشوم کې. دا د دې دپاره بیانېږي عزتمندو چې موږ او تاسو د پیغمبر هغه عقیدت، د هغه بډایي، د هغه ذات زموږ او ستاسو زړونه کې راشي. نو چې کله د انسان په زړه کې د یو کس شخصیت کینی، عظمت کینی او عدالت کینی او داغه رفعت کینی، نو بیا داغه تابعداري کول آسانی. نو بیا د نبی علیه الصلاۃ والسلام آیډیل دا مني چې کله ته محبت خو په زړه کې وي که نه، چې محبت دې نه وي ته به د چا څه تابعداري وکړي. نو محبت پهله پکاري. د تابعدارۍ دپاره شرط محبت دی، د تابعدارۍ دپاره شرط معرفت دی چې ته څوک وپېژنې نو بیا به ورپسې روان شي که. نو دې وایي د سیرت جلسې کېږي، دا د جمعې بیانات کېږي. دا هم د دې دپاره کېږي چې خلک خبر شي. دغه رنګې نور خلک چې دنیا ته راځي، هغه دنیا دپاره راځي.
دنیا د پاره راځي دا داسې عجیب پیغمبر دی یا د پلار د پاره راځي علاقې د پاره راځي او یا د دې د پاره چې راشي واپس مړ شي یو انسان راشي هغه باندې مرګ راځي نبی علیہ السلام باندې مرګ راغلی خو الله رب العزت وی شهیدانو ته او زما پیغمبرانو ته مړي مه وایي نور کسان راغلي د ژوند دپاره بیا مړ کیږي وایي دا پیغمبر الانبیاء احیاء فی قبورهم وایي دوی له ما په قبر کې هم زندگی ورکړې ده پیغمبرانو الله وی ما په قبر کې زندگی ورکړې ده او د پیغمبر په واسطې سره الله رب العزت وی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات زما د پیغمبر په نوم باندې چې کم کس شهید شي هغه ته به مړی نه وایي د پیغمبر په دین او په نوم باندې او په ناموس باندې چې کم سړی شهید شي وی هغه ته به مړی نه وي قرآن وی لا تقولوا امواتا دې ته به مړی ګورې نه وي څه ورته ویم احیاء وی ژوندی ورته وایه که نه دا ځان له خبره چې دنیاوي مرګ په هر چا باندې راځي هغه پیغمبر باندې پیر باندې ولی باندې خو الله رب العزت پیغمبرانو له ابدي حیات ورکړی دنیا کې ژوندې قبر کې ژوندې راپاسېږي به ژوندې جنت ته به ځي ژوندې دا نورو پیغمبرانو او عام مخلوق کې فرق دی دې کې د دوی په ژوند کې او د دوی په هر څه کې عزتمندو فرق دی څنګه چې عزتمندو نور راځي کله ناکله ډوب شي کله ناکله ډوب شي خو ختمیږي نه دقه رنګ سردار دو جهان لږ سات له الله رب العزت په بر راوسو انک میت و انهم میتون پیغمبر تا باندې هم لږ سات له مرګ راځي خو بیا بل احیاء بیا به تاسو همیش دپاره ژوندی لکه نور چې راپرېوځي خلک وایي نور ډوب شو ختم شو داسې به نه وی نور ډوب شو داسې نه شي ویلی چې نور ختم شو ځکه نور ختمیږي نه هغه موجودی دقه شان دنیا کې نبی علیہ السلام په مدینه کې موجود اوس په قبر شریف کې حیات موجود دی تر دې پورې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وایي تاسو چې ما باندې درود شریف وایي د نږدې نه من صلی علی ما باندې چې هلته نږدې څوک درود شریف وایي سمعته وایي زه اورم او چې کله د لرې نه څوک درود شریف وایي وایي زه نه اورم خو فرشتې بیا هم ما ته رارسئ نو نعوذ بالله چې کوم خلکو دا عقیده چې نبی اسلام بالکل عام مړو په شان دی یا بالکل کاڼی دی لږ سات چې مړ شي داسې دی نو بیا د دې دومره فرشتو د درود د رسولو څه فایده نو دا د پیغمبرانو خپله زندگی او الله رب العزت ولا یو خصوصیت ورکړی دی نو دا دې وجې نه عزتمندو الله رب العزت نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عام ماشومانو نه جدا هغه سره پیدا کړو د دې مې درته یو نظاره شان بیان کړه یو مختصر شان دغه مې بیان کړه الله رب العزت نورو پیغمبرانو له صفتونه ورکړي دي ټول پیغمبران لایق صد احترام زموږ دپاره د احترام قابل دي که د یو پیغمبر توهین دی وکړو دا دقه شان دی لکه د محمد رسول الله توهین چې دی وکړو که د یو پیغمبر توهین یا د رسالت انکار دی وکړلو د ایمان نه دقه شان خارج کېږي لکه د محمد رسول الله توهین چې دی وکړلو یا د نبوت نه د انکار وکړو ټول پیغمبران موږ له لایق صد احترام خو الله رب العزت په هر څیز کې درجې جوړې کړي څنګه زموږ خپل بچي وي یو راته یو بچی راته یو درجه ګراني بل راته دوه درجې ګراني بل راته د ټولو نه د سر د پاسه وي داسې وي که نه وي دوه بیبیانې دي یو سره زړه کې مینه زیاته وي بل سره کم وي دوستان دي یو دوست سره مینه لږه زیاته وي بل سره کمه وي د الله ټولو پیغمبرانو سره مینه ده خو درجې شته درجې شته تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات الله دا پیغمبرانم الله مو یو جماعت تیار کړی دی یو ګروپ می تیار کړی دی دا ټول ډیر د احترام قابل دي خو په دې کې بعض علما بعضو باندې درجې ورکړي دي لکه ما یو پیغمبر سره خبرې کړي بعضو پیغمبرانو سره خبرې نه دي شوي په کوم پیغمبر سره چې خبرې شوي دغه درجه د هغه نه زیاته ده اولو العزم پیغمبران بعضو کې عظمت زیات دی نو دې طریقې سره عزتمندو الله رب العزت د پیغمبرانو په معجزاتو کې هم درجې ایښي دي معجزې ټول موږ دپاره اعلی دي لکه الله سلیمان علیه السلام له معجزه ورکړې وه سلیمان علیه السلام پیغمبرانو کې یو عالیشان پیغمبر تیر شوی اولو العزم پیغمبرانو کې سلیمان علیه السلام تیر شوی دی الله نبوت هم ورکړی دی الله صدارت هم ورکړی دی الله رب العزت ولا دوانه نعمتونه ورکړي دي نبوت هم ورکړی دی صدارت هم ورکړی دی یو لوی تخت یې ورکړی او دا شان د هغه په معجزاتو کې یو عظیمه معجزه دا ده یو عظیمه معجزه دا ده چې هغه به د پرندو په خبرو باندې پوهېدو د مارغانو په خبرو به پوهېدو د وحوش و طیور د ځناورو په خبرو باندې به پوهېدو
دا ډېره عجیبه خبره ده. موږ د خپلو وړوکې ماشوم دی لا خبرې نه کوي، د هغه په اشارو نه پوهېږو، د هغه په خبرې نه پوهېږو. موږ راشئ یو پښتون د انګریزۍ باندې نه پوهېږي، یو انګریز په پښتو باندې نه پوهېږي، په فرانسیسۍ ژبه باندې نه پوهېږي. ډېرې ژبې دي، کومه ژبه به زده کې، کومه خبره به زده کې. کله په خپله باندې پښتون په خپله پښتو باندې نه پوهېږي. داسې جملې وي چې په هغې باندې نه پوهېږي. د رحمان بابا شعر دی، د خوشحال خان خټک شعر دی، د فرمان کاسکر شعر دی، نو دا عام خلک پرې نه پوهېږي. نو دا عزتمندو داسې پکې وي. الله رب العزت هر چاله کل علم نه دی ورکړی، خو سلیمان علیه السلام له داسې علم ورکړی چې هغه به د ځناورو، د مارغانو، د چرند پرند په خبرو باندې پوهېدو. ډېره ناشنا خبره ده، ډېره اعلی معجزه ده چې یو انسان د هدهد، تاسو په قرآن کې ویلي دي سلیمان علیه السلام هدهد سره خبرې کړې وي، چرته غیب شوی وي. تاسو بیان ویلی دی قرآن کې، هدهد ته وایي چرته غیب وي، وایي زه ناشنا ځای ته تللی وم، حاضري مې لګوله، و یو داسې ځای و چې عجیبه خلک وو چې ښځه د هغوی مشره وه. هغه واقعه تاسو ته معلومه ده، د هغې ضرورت نشته دی. صرف دې دپاره بیانوم چې سلیمان علیه السلام له الله یو عجیبه خصوصیت، یو عجیبه صفت، یو عجیبه نعت، یو عجیبه ویلیو، یو کوالټي ورکړې وه. هغه څه وه چې د پرندو په خبرو به پوهېدو. نبي علیه السلام له الله څه ورکړی و؟ هی هی راشه، نبي علیه السلام د سلیمان علیه السلام نه اعلی معجزه ورکړې وه. هغه به پرندو پېژاندو، خو پرندې خو بیا هم جاندار دي که نه، په هغوی کې جان شته، سا شته، ژبه شته، څه نه څه خبرې کوي. توتی چوری خوري، یو توتی هم خبرې یادولی شي، بل خبره مې ځکه ژبه لري، سا لري. نو یو سا اغوستونکی څیز چې خبرې زده کړي، عجیبه خبره ده، خو ډېره عجیبه خبره نه ده. د دې نه عجیبه خبره دا ده. راشه نبي علیه السلام ته یو ځل ابو جهل تاسو ټولې پیژنئ، علیه اللعین، په ده باندې د لعنت وي. هغه یو ورځ نبي علیه السلام ته داسې موټی مخامخ کو، وایي ای ته ځان ته رسول وایي، زما په دې موټي کې څه دي ته دا وښایه. الله رب العزت به نبي علیه السلام ته وحی کوله. الله به معجزتا نبی علیه السلام ته کله څه وښودل، نبي علیه السلام ته به پته ولګېده. ځکه معجزه ویم دې ته چې ناشنا کار وشي. نو نبی علیه السلام ورته وایي ښه زه درته دا وښیم د الله په حکم سره چې ستا لاس کې څه دي. وایي د دې نه عجیبه خبره درته نه کوم. وایي څه عجیبه خبره کې؟ وایي که دا درته ویم چې ستا لاس کې دا کوم شی دی، که هغه درته وایي چې زه څوک یم، نو داسې به ښه نه وي. هغه ویل دا خو ډېره عجیبه خبره ده، ته دا نه شې ښودی چې زما لاس کې څه دي، نو زما لاس کې شی به څنګه وښیي چې ته څوک یې؟ ځکه د هغې سترګې نشته، د هغې غوږونه نشته، په هغې کې سا نشته، هغه به څنګه وایي چې ته څنګه یې؟ وایي د الله په حکم الله رب العزت معجزه ښکاره کړه، د پیغمبر په لاس یې ښکاره کړه. نبي علیه السلام دې موټي ته مخامخ شو، هغه موټي نه آواز رالی، اشهد انک رسول الله. اے ابو جهله، ته د پیغمبر پاک نه تپوس کې چې زه څه یم، زه خو ادنا یم، ما نه تپوس وکړه چې محمد رسول الله څوک دی. ولې لرې ځې؟ نږدې تپوس وکړه، د خپل لاس نه دې تپوس وکړه. هی په لاس کې بې زبانه کاڼو بیان وکړو چې دا د الله رسول دی. خو نه زړونه د کاڼي نه هم زیات سخت شوي دي، ځکه زموږ په ژبه باندې د محمد رسول الله زمزمې نه جاري کېږي، زمونږ په ژبه باندې د درود شریف اوران نه جاری کېږي. نو عزتمندو که یو زناور خبرې وکړي دا هم عجیبه خبره ده، خو چې یو کاڼی خبرې وکړي دا د هغې نه هم زیاته عجیبه خبره ده. که یو زناور خپلې خبرې وکړي چې زه فلانی یم، ډینګری یم، داسې ازري ولګوي او خبرې وکړي دا هم عجیبه خبره ده. خو د دې نه زیاته عجیبه خبره دا ده چې کاڼي د پیغمبر نعت او تلاوت وکړي او د هغه صفت بیان کړي. خپل ځان نه بیانوي چې زه کاڼ یم، محمد رسول الله بیانوي. نو داسې پیغمبر الله موږ له راکړی دی. موسی علیه السلام له الله معجزه ورکړې وه چې کونټۍ به یې په کاڼي باندې وواله، 12 چینې به جاري شوې. ډېره ناشنا خبره ده، داسې ټیوبویل خو نه دی چې صرف کونټۍ باندې ووې، بټن پکې نشته، لاندې کنیکشن نشته، لاندې پیپونه نه دي تلي، یو کاڼی صرف پروت دی په ځمکه باندې. موسی علیه السلام پې امسا وایي 12 ټیوبویل په شان چینې ته روانېږي، ځکه 12 قومونه او 12 قومونو ته به اوبه رسېدلې، نو د ټیوبویل په شان اوبه به ترې روانې. ټیوبویل چې څنګه اوبه ولي د چینو په شان داسې زمزمي او اوبه به ترې روانې وي. ډېره ناشنا خبره، اوچ کاڼی دی او د ټیوبویل په شان 12 ټیوبویلونو په شان اوبه ترې روانې دي. ډېره عجیبه خبره ده. یو عام کاڼي نه، غټ غر نه اوبه نه راوځي، که راوځي هم څاڅکي څاڅکي ترې راوځي، او دا
وړوکی کاڼی دی 12 چینې ته روانې شوې. ډېره عجیبه خبره ده د نبي علیه السلام موسی علیه السلام دپاره دا ډېر ناشنا معجزه ده. خو راشئ عزتمندو، نبی علیه السلام یو موقع باندې الله د دې نه اعلی معجزه نبی علیه السلام له ورکړې وه. دا خو د کاڼي نه چې کوم دی چشمې روانې شوې، راشه هلته د نبی علیه السلام د توکاڼو نه چشمې روانې شوې. د جنگ خندق موقع ده، نبی علیه السلام خندقونه جوړی، خندق کندو ته ویل کېږي، لوی لوی کندې جوړې شوې، دشمن سره مقابله ده. یو صحابي مشوره وکړه چې داسې خندقونه جوړ کړی شي نو دې کې به د دشمن ډېره ښه مقابله وکړی شي. ویل جوړ کړئ، خندقونه تیارېدل. یو خندق کې لوی کاڼې راووتلو او هغه نه ماتېدلو. ټول صحابه ستړي شو، یا رسول الله دا کنده نه جوړېږي. نبي اسلام مال راکا چې وایغستلو هغه چې څه اوزارو کودال یې واغستو چې په کودال باندې وواله داسې پړقا پکې وشوه. نبي علیه السلام وایي الله ماته د روم او د فارس خزانې م وښودلې چې هغه به همدله درکوو. نن خو تاسو په کاڼو باندې ګزارونه کوئ، سخته باید تاریږي. ای صحابو یاد لرئ څنګه چې په دې کاڼي باندې ما ګزار وکړو او دې نه چې کوم دی دا پړق وښودو، په دې پړق کې الله ماته د روم او د کسرا خزانې وښودلې. دا ورته ولې ځکه صحابو په خېټو پورې کاڼي تړلي وو، دومره اوږې کمزوري شوي وو او دغه رنګې عزتمندو لوږې تنده پرې راغلې وه چې نور کار یې نه شو کولی. نبي اسلام تاسو ته به د روم خزانې میلاویږي، تاسو د کیسر او د کسرا خزانې به تاسو ته میلاوي او د هغوی تاجونه به تاسو ته میلاویږي او د هغوی لوریانې به ستاسو په کور کې د وینځو په شان باندې کارونه کوي، جاروګانې به وهي. د صحابو ډېر یقینو هغه چې نبی اسلام ویلي هغه زموږ یقین دی. دې دوران کې نبی اسلام هم ډېر وږی شوی و ځکه دومره غټ کاڼې مات کو او عزتمندو کار یې وکړو. جابر رضی الله تعالی عنه چې نبی علیه السلام ته وکتل، پهله صحابه کرامو ته وکتل، یو صحابي په خېټه پورې کاڼې تړلی و. نبی علیه السلام له رالی ویل یا رسول الله ډېر وږی شوی یم، نور کار رانه نه کېږي. دا خو اوس دا کندې جوړول دي، مخکې مقابله کوله ده، موږ سره داسې څه غذا نشته چې وخورو او چې موږ پې ګزاره وشي. نبي علیه السلام سترګو کې اوښکې رالی، وایي زما صحابي راشه زما خېټه وګوره. چې لمن یې اوچته کړو د نبي علیه السلام په خېټه باندې 2 کاڼي تړلي. زما صحابي ته سخته تېرې، زه د الله رسول یم زم سخته تېرو. په دې باندې الله موږ له درجې راکوي. خو لوږه بیا هم لوږه عزتمندو که هغه په هر چا باندې راشي انسان تړپاوئ، انسان په تکلیف کې اچوي. بیا د صحابه غوندې غټ صحابه لوی لوی طاقتور بدنونه چې هغوی ته اوبه هم نه میلاوېدې او هغوی ته لږه شان ټوټه ډوډۍ او روټۍ هم نه میلاوېده. څومره به په هغوی باندې سخته تېرېده. څومره چې بدن غټي تندرستي نو لوږه انسان ډېر خرابوي. په دې کې جابر رضی الله تعالی عنه سترګو کې اوښکې رالی او زر کور ته لاړې. وایي نبي علیه السلام په خېټه پورې 2 کاڼي تړلي دي. بیبي څه شته که نشته؟ هغوی موږ کره یو موټی وربشي دي بس، نور څه نشته. یو سا یا نیم سا سیر نیم اوړه دي موږ کره نور څه نشته. ویل داسې چلو که چې نن خپل بچي له روټۍ مه ورکوه. نن به جابر همداسې لوږې تږې اوده شي او تم داسې چې کوم دی لوږې تږې اوده شه. نن دا یو موټی د سردار دوجهان دپاره اوړه واغږه. ډېره خوشحاله شوه، سردار دوجهان زموږ کور ته راځي. خیر دی که زه اوږې تږې اوده شوم، زما سردار دوجهان دی دا روټۍ وخوري. خیر دی که زما بچي نن اوږې تږې اوده شو خو چې سردار دوجهان ته روټۍ میلاو شي. ځکه خو د الله عظیم پیغمبر دی او نن یې ډېر زیات قرباني م ورکړې ده. په خپلو لاسو باندې د نبي علیه السلام لاسونه د ریخم نه زیات نرم، هی د ریخمو په لاس باندې کوداله راوچتول او کاڼي ماتول څومره ګران کار دی. نبی علیه السلام لاره جابر رضی الله تعالی عنہ ورته غوږ کې وایي یا رسول الله ما نه ستا دا حال نه کتل کېږي، ته ما سره کور ته لاړ شه چې ما سره روټۍ وخورې. هغه وایي جابره چې زه زما روټۍ ما ته خپل صحابه را یادېږي، ما په خېټه پورې کاڼې تړلې، زما صحابه هم تړلي دي، زه ځان له روټۍ نشم خوړلی، زما نه تېرېږي. ویل یا رسول الله موږ کره څه دومره نشته چې موږ په ټولو باندې وخورو. نو زه خیر دی ته مشر او دا صحابه نه خفه کېږي، ته ما سره صرف لاړ شه، ته لږه شان روټۍ وخوره. هغه ویلې جابره نه زه بغیر صحابو نه نشم تللی. ویل یا رسول الله کور کې څه شته نو فوراً اعلان وکړو. بلال ته وایي پاسېږه اعلان وکړه، یا علي صاحب ته وایي اعلان وکړه. هغه اعلان وکړو. نبی علیہ السلام اے زما صحابو راځئ جابر موږ له دعوت کړی دی. جابر وایي زما رنګ تک زیړ شو چې ما یو کس 2 کسانو دپاره دعوت ویلو، هغه خو ټول د خندق 1400 صحابه کرام راپسې را روان کړه.
1400 صحابه کرام جابر زر زر کور ته منډې کړې. ښځې ته وایي زما ښځې زه څه چل به کېږي؟ وایي ولې حواس باختای څه چل شوی دی؟ وایي کاني وشوې کاني څه چل وشو؟ وایي تا د 2 کسانو ویلو د 3 کسانو ویلو نبي علیه السلام 1400 کسان را روان کړي دي. هاي هاي دا هغه ښځو محبت ته وګوره، د هغه ښځو یقین ته وګوره، د هغه ښځو عقیدت ته وګوره، د هغوی د ایمان پختګۍ ته وګوره. ښځه چې کوم دی بې سوره نه شوه. جابر ورته وایي ما باندې څه تېرېږي؟ تا ته زه وایم 14 کسان را روانې دي، ته خو پریشانه نه شوې. هغه ورته وایي د پریشانۍ ضرورت نشته، بلانے والا بھی اور ہے کھلانے والا بھی اور ہے. مه خفه کېږه، تا څوک نه دي راغوښتي، موږ څوک نه دي راغوښتي چې د چا په ژبه باندې کسان راغوښتلی شوي دي هغه د محمد رسول الله ژبه ده، او چې دا روټۍ به چا ته رسوي هغه د الله رب العزت لاس دی. راغوښتونکی محمد رسول الله دی او خوړونکی ورکوونکی رب کائنات دی. نو غم مه کوه چې راغوښتونکی سردار دو جهان وي او ورکوونکی او مړوونکی سردار کائنات وي، نو هلته د پریشانۍ کولو هیڅ ضرورت نشته. بلانے والا بھی اور ہے کھلانے والا بھی اور ہے. منگ نه دي راغوښتي، الله او د الله رسول راغوښتي. الله جانے رسول جانے او دغه کار جانے چې د 3 کسانو غوښه او د 3 کسانو روټۍ به په 14 کسانو باندې څنګه خوري موږ په دې نه پوهېږو. وی نبی علیہ السلام واپس جابر رضی الله تعالی عنہ راله چې دلته یو طرف ته پیغمبر دی بل طرف ته مې ښځه ده. ښځه مراته وایي چې غم مه کوه، محمد رسول الله مراته وایي غم مه کوه، خو غم خو ما باندې دی که نه چې د یو سړي په کور باندې 1400 میلمانه را روان وي او ده که رسني وي نو هغه شرمېږي، هغه شرمېږي چې دا روټۍ به څنګه ورکومه. خلکو دیګونه پخ کړي یریږي. نو سوچ کوه دوی خو لږ شان وړه غږلي دي څومره به یریږي. 1400 کسان رال. یو بعض روایتو کې راځي تاریخي روایتو کې نبی السلام صادر وکړو وی جابره ته ولې ډېر پریشان یې؟ یا رسول الله پریشانه کېږه ونه د 3 غذا به 1400 ته څنګه رسو؟ وی دس چلو کا دا صادر والا په وړو باندې واچوه. ښځې ته وایه چې وړه دې واغږل بس وړو ته ګوره مه خو پیړه ترې رابېلوه او پخوې. او یو وړوکی شان چیلې ورکوي، چیلې هغه چې کوم دی په کټوۍ کې واچولو هغه یې پوخ کو. نو هغه زیات نه څه د 15 کسانو کې واړه وړوکي شان ورغومې د علالولو هم نه ویل غم مه کوه، کټوۍ نه سر مه اوچتوه او وړو نه صادر مه اوچتوه، محمد در روان دی. نبي علیه الصلاة والسلام ورلې او ویل پراټې پخوه او روټۍ پخوه او ترکاري اچوه. 1400 کسانو. بعض روایتو کې راځي نبي علیه السلام صرف خپلې ټوکاڼې واچوي، داسې ټوکاڼې راواغستې هغه کټوۍ کې واچولې. 10 کسانو وخوړو، 20 کسانو، 100 کسانو، 200 کسانو، 1400 کسانو وخوړو. کټوۍ ځای په ځای باندې پوره پرته وه، وړو ځای په ځای باندې پوره پراته وو. نو هلته د موسی علیه السلام واقعه کې د کاڼي نه چشمې روانې شوې. عجیبه خبره وه، خو عجیبه ډېره ځکه نه ده چې د کاڼو نه چشمې او دغه نه چینی راوځي. راشه د محمد رسول الله د توکاڼو نه چینی راووتلې او خوروا او غوښه ترې جوړه شوه او اوبه ترې جوړ شو او روټۍ ترې جوړه شوه. بعضو روایتو کې راځي چې نبي علیه السلام جابر رضی الله تعالی عنہ ته وایي څنګه چل دی خوشحاله؟ وایي رسول الله ډېر زیات خوشحاله یم چې ستا په ذریعه باندې زما کور ته دومره برکت رالی. بعض روایتو کې راځي وایي جابر رضی الله تعالی عنہ ته وایي چې هغه اډوکي راوړه، چې اډوکي راوړو په اډوکي باندې لاس کېغوستو. وایي واله جابر هغه چیلی دی واپس واله چیلی ته جوړ شو، خپله روټۍ او خپل چیلي دی واپس واله. داسې پیغمبر الله رب عزت موږ او تاسو له راکړی. د دې وجې نه عزتمندو د نبي علیه الصلاة والسلام ډېر زیات قدر کول پکار دي او ډېر عزت په زړه کې ساتل پکار دي. د دې دپاره بیا به موږ ته عمل آسان شي، بیا به موږ ته عمل آسان شي. نو دې طریقې سره الله رب العزت نبی علیه السلام له یو لوی شان ورکړو. نو ځکه دغه فارسی شاعر وایي چې حسن یوسف دم عیسی ید بیضا داری آنچه خوبا همه دارند تو تنها داری. وی ټولو پیغمبرانو کې چې کوم صفاتو هغه تنها الله رب العزت پتا کې ایښي. الله رب العزت موږ تاسو ته د نبی علیه السلام په نقش قدم باندې د چلیدلو توفیق راکړي. یو حدیث درته وایم عزتمندو، نبی علیه الصلاة والسلام چې کوم تعلیمات راکړي په هغه تعلیماتو باندې چلیدل پکار دي. نبی علیه السلام اعلی دی خو موږ ته به فایده هله کېږي چې موږ د هغې په تعلیماتو باندې عزتمندو عمل وکړو. ظلم نه ذات ساتل پکار دي. نبی علیه الصلاة والسلام باره کې راځي روح دا چې کوم دی ډېر زیات رؤوف
بالمؤمنین رؤوف الرحیم. وی دا مؤمنانو باندې ډیر زیات مینه کوونکی دی او رحم دل دی. او رحماء بینهم، کم صحابه چې د تیار کړي هغه خپل منځ کې ډیر رحم دل دي، نو دغه شان د دې امت لم پکاري چې هغه رحم دل وي او ظلم نه کوي. چې کم انسان په بل انسان باندې ظلم وکړو، حدیث پاک کی راضی صحابی رسول فرمائی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما نبی علیہ السلام نوارد یقول اغویل من اخذ ارضا بغیر حقها کلف ان يحمل ترابها الى المحشر. نبی علیہ السلام فرمائی چې کم انسان په ظلم باندې د بل نه ځمکه واغستا، یو حدیث کی راضی چې ووانه ځمکو نه به یو توق او یو هار جوړ کړی شي او دته به په دې غاړه کې ور واچولی شي. د دې تشریح دا وایي یعنی الله رب العزت به داسې لوی عذاب کې مبتلا کی. او بعض روایتو کې راځي چې الله رب العزت به وایي چې ووانه ځمکې د قیامت په ورځ باندې د دې نه خاورې راوباسه چې کومه ځمکه تا د خلکو نه په ظلم والې وه دا اوس شا بسې راوکنه. وایي دا ځمکه به راکني چې ووانه ځمکو ته ورسیږي څومره به انسان په تکلیف باندې. وایي اوبه به پکې راښکاره شي. نو دې طریقې سره عزتمندو مختلف روایتو کې راغلي چې ظلم دا به انسان د پاره د قیامت په ډیر د تیارو په شکل کې راځي. الله رب العزت دی او بعض روایتو کې راځي چې کله خاوره راوباسي بیا به الله رب العزت شابه سي دا اوس محشر ته یوسا د قیامت میدان ته یوسا. د دې وجې نه عزتمندو د بل انسان مال ته نه دي خوشحالېدل پکار. او دا به د قیامت پر ډېر سخت چا سره به اجرونه نه وي، چا له به څوک اجرونه نه شي کولی. د یو ذرې به ته حساب ورکې ذرة شر یرا چې شر دې کړی د ذرې په باره کې هم د قیامت په ورځ وویني. الله رب دې موږ او تاسو د ظلم نه حفاظت نصیب کړي او الله دې موږ او تاسو له عمل کولو توفیق راکړي. قاري صاحب اذان